هلمند کې د فرهنګي میراثونو د ساتنې ملي ورځ ولمانځل سوه. چهارشنبه د تاریخي او فرهنګي میراثونو د ساتنې ملي ورځ ده. دغه ورځ د اطلاعات او فرهنګ ریاست کې د یوې پراخې غونډې په ترڅ کې ولمانځل سوه چې ګڼو دولتي مسؤلینو، لیکوالانو، فرهنګپالو، قومي مشرانو او ځوانانو ګډون درلود. د هلمند د اطلاعات او فرهنګ رئیس حمیدالله ویاړ د دې ورځې پر ارزښت خبرې وکړې او زیاته کړه چې هلمند کې شاوخوا اتیا تاریخي میراثونه شتون لري، خو د ولسونو د نه پاملرنې او په هیواد کې د جګړو له امله ډیری له منځه تللي او یا هم د له منځه تلو له ګواښ سره مخ دي. نوموړي پر ورته مهال ټولو قومي مشرانو، فرهنګپالو او ځوانانو څخه غوښتنه وکړه چې په خپلو سیمو کې د تاریخي میراثونو ساتنې او پالنې ته پاملرنه وکړي او چاته اجازه ورنه کړي چې د تاریخي میراثونو اړوند ځمکې غصب او یا هم له منځه یوسي. د خپل مسؤلیت سره سم چې کله مو دا مبایت پیل کړی دي، هلې ځلې مو روانې کړي دي تر څو دغه خپل هویت او تاریخ ژوندی وساتو. په دې موخه باندې موږ په لومړي سر کې په هلمند کې یو ویشت تاریخي ابدي یوازې د لښکرګاه په ساحه کې سروې کړې چې د هغو څخه خوشبختانه 15 تاریخي ابدي 1999 کال کې د ترمیم چارې پیل شولې چې د بست کلا څادي، تاسې شاید بست کلا ته تللي یاست، کله چې د بست کلا سر ته وخېږي څاته چې تاکېدل است په ډېر بد وضعیت کې قرار درلود، یعنې هلته د تاکېدو په وخت کې سړی ډېر ازورده کېدی، مګر اوس هغه ټوله پایکاري شوې ده. هلته چې کومې خښتې مخکې تخریب شوې دي هغه به ټوله بېرته نوي کېږي، هلته به ترمیمات کېږي. د هلمند ولایت یو څېړونکی او لیکوال شاه محمود حسرت د همدې ورځې په مناسبت جوړې شوې غونډې ته د خپلو خبرو پر مهال د فرهنګي میراثونو پر ارزښت معلومات وړاندې کړه او زیاته کړه چې هلمند د ویاړ ډک تاریخ لري او د تاریخ په بیلابیلو پړاوونو کې د علم او فرهنګ مرکز تیر شوی دی. ځکه تاریخي ابدات زموږ ملي او نړیوال هویت دی، زموږ د خلکو، ولس او دولت پیژندګلوي ده. تاریخي ابدات زموږ د ملک او ولس افتخارات او ویاړونه دي، زموږ د پلرونو او نیکونو د لاس خرافات تاریخي آثار دي. د مردمی انسجام سلاکار جان محمد شیرزاد، لیکوال محمد اسماعیل شریتیار، د هلمند پوهنتون استاد حمیدالله حمیدی او د ارشاد جوکاپ رئیس محمد داود مدکیق هم د خپلو خبرو پر مهال په هیواد کې د فرهنګي او تاریخي میراثونو پر ارزښت او ګټو هر اړخیزي خبرې وکړې. هغوی د اطلاعات او فرهنګ ریاست د هڅو مننه وکړه چې د 15 تاریخي میراثونو د بیا رغونې چارې پیل کړې او ورته پاملرنه کړې او دغه راز نوموړو پر عامو ولسونو هم غږ وکړ چې د خپلو تاریخي میراثونو پر ارزښت پوه او بشپړې ساتنې ته پاملرنه وکړي. د افغانستان کرغېړنې جګړې زموږ دا تاریخي آبادات یې له منځه ویوړل، یا داسې حالاتو ته کړي دي چې هغه اوس بالکل د تخریب په حالات. د ډېرو ملکو کفار مو ملک ته راغلل، ډېرې پیسې مصرف کړې، په وارو وارو مو د مطبوعاتي دفتر له طریقه سره د دې سره دا لیدلي چې زموږ په دا تاریخي آباداتو باندې مصرف وکړي او دا راته وژغوري. دوی به ویل چې زموږ په پروتوکول او زموږ په پلان کې د تاریخي آباداتو رغونه نشته. دا معلومه خبره ده چې دا سړی دې هم دشمن و، ستا دغه تاریخ له منځه وړي او ستا راتلونکو نسلونو ته دا تاریخ نه پرېږدي. موږ باید خپل فرهنګي میراثونه، خپل اسلامي ارزښتونه، خپل افغاني ارزښتونه ټوله د یاد ونه ساتو. ولو که په دې لاره کې هر څومره ستونزې موږ ته راځي، خو موږ به ځانونه کلک ساتو او موږ به خپل مقاومت کوو، خو دا خپل یادښتونه به ساتو او راتلونکي نسل ته به یو غني کتابونه پرېږدو د خپل فرهنګ څخه او د خپلو معلوماتو څخه به غني معلوماتونه دوی ته پرېږدو. تاسې نن نورې نړۍ ته لاړ شئ، هغوی خلک تاریخي ابداتو ته بیايي او په دې باندې ټکسونه اخلي او دا دغه هیواد لپاره تر ټولو لوی عواید هم دا جوړوي چې دا اقتصادي ارزښت لري، سیاسي ارزښت لري. د نړۍ دا سیاسي نقاط، سیاسي نقشې چې جوړېږي د یو ملت، ولې دا تاریخي ځایونه ونړول شي؟ ځکه دا سیاسي نښې نښانې دي. تاسې د قرآن هغه کیسو ته چې بیان شوي دي تر تاسې مخکې، تاسې هغو ته مراجعه وکړئ، په هغو کې فکر وکړئ. تاریخي، فرهنګي، اسلامي میراثونه یوازې دا نه دي چې موږ یو فزیکی یو مجسمه ګورو، موږ معنویت ته اسلام، اخلاق چې په اسلام کې موږ ته په میراث باندې پاته شوي دي د رسول الله مبارک دغه څخه مخکې د انبیاو، دې ته هم باید متوجه شو.
خو اما متاسفانه نه دا چې یوازې زموږ هغه ظاهري بڼه بلکې باطني او معنوي برخه مو هم د فرهنګي او اسلامي اخلاقي ارزښتونو ته په کتو سره له منځه تللې ده، ویجاړه شوې ده. د یادولو ده چې د کاپ شلمه د فرهنګي او تاریخي میراثونو د ساتنې ملي ورځ ده چې هر کال د مرکز ترڅنګ د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې په شانداره مراسمو سره لمانځل کیږي. ثناء الله خادم، روحي نیوز، هلمند.